د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا گرم سخاک به خوخنو چه وشه گرمی وغی وسکی ده نو بخ او زکر دا عقبه بن عامر رضی الله عنه روایت ته امام احمد راوله ده وسندن سیده الحمدلله وچه کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یکره شرب الحمیم الحمیم گرم توی تود او شرب سخاک توی نو اذا تود سخاکی او گرم سخاکی سو دی بدی شو او اسماء بنت ابو بکر رضی الله عنهما وی داگی دا طریقه و امام احمد دا حدیث داگی دا طریقه و چی کلمه دا شروع بخک رکن نو پا دی بندی بس شی که خو سو وقت پوری بریلوخی بندی لپاس اس شی که خو حتى يذهب فوره تبديج لها دا براس أو دا تب بيسشو دا بختمش بيا بيتاوي خلقو تيجي تاب هولي تيجي هولي تلاك بديما دا بيلوخي دي سشيكي خو دا تب ولا ختمي ويش إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنه أعظم للبركة دا خوراك تلاك دا قرميش ختمشي نديك بركة بيديرش ايو حديث كي ديس رازي امام بيهقي رولد ابو هريره رضي الله عنه لا يؤكل طعام حتى يذهب بخاره يو خوراك دا اغاو وقت بوري مخرج سوب بوري لا تب دا ختم شويني نو قرم خوراك مكروه دي مكروه سوى هذا شوى گناہ پر کنیش تو گناہ خورا کی نہ خورا کی خورا کی کل گوئے حرام مشی حرام بکرشی چی کرستا غالب گمان شی کسی دا دیسی گرم اخرم نظامہ بدن لا نقصان ورکی نبی اخو حرام شو کی شریعت تا دینا منا کرے بدن لبوی نقصان نورکی خب مخی منگ سر خبر تیر شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخو خو منگ پسخاک کی ذکر کرو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم يخ أو خوك كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم الحلو البارد يخ أو خوك ندا قرم شيء جيك زمو دا بختانة بازو يوجي قرم نيك بي بكيس شون دي ولا وسيزي جب ولا وسيزي ميدو ولا خراب بك نطو بدن نقصان بك دمر صبر وتكوان شاك قرمائش اغا اتب اغا تيزا رسيشي اختم شي بركت بكي بيلاشي او لوی برکتی سی لوی برکت چی مزه بدل درکی وسی دیر گرمی پوشی که پس مانی جی سری او دکا پس وردن کیب و شو شو بدو سر جور کری او جو بدی سوزی شوندی بدی سوزی پوز بدو سر رابعی او سترگی بدو سر سریش او یرا او خوراک دیسی مزه کی نتاو پس فوق نشوی تاسو خور ال تستا جب او سوزی دی جب او سوزی دا خون بانی پوشو جب او سوزی سرائی با خون بوی نه نه که دا چرته لک صبر دی ورته کړی وی لږ یخ شوی وی دا تاوی ختم شوی وی او بیا دې خوړلی وی نو مزه به یې هم درکړی وی ګرم به م وی دومره حدودو کې چې ته نقصان نه درکو او داسې چې په اوله کې څنګه دا راکوی شوی نه یي او ته به ورځي نو دا بدن دې نقصان به م ورکوي سبحان الله زمونږ شریعت نه زمونږ دا دین ډېر ښایسته دین دی زمانگا دوم را خیال ساته لی هر آقا خبره چی مونت نقصان را رسی شهید مونت بیان کرده چی ده تاسول خانه ده او چی زمانگا پارا فایده مونت نو آقای مونت بیری چی دست تاسول پارا فایده مونت